هوستل دا ټول وضعیت ځکه پیدا شوی دی چې د طالبان حکومت څوک په رسمیت نه پیژني او دا چې په رسمیت نه پیژني دا که د نورې نړۍ د سیاسي اهدافو څو قصه ده خو د طالبانو خپله ګناه هم ده ټول شموله حکومت یې جوړ نه کړه طالب شموله حکومت چې وړو وړو خبرو باندې داسې ځان ښکاره کړو چې مونږ اوس هم د ښځو سره هماغسې رویه لرو لکه تیر ځل د طالبان حکومت و د ښځو چارو وزارت بندول مکتب بندول وړې وړې قصې شروع کړلې او علت دا شو چې دنیا فکر وکړي چې طالبان په مغرب دي اسلامی امارت احیا کول دا بل موضوع و چې حتی روسیه او چین او دې هیوادونو دپاره هم قابل د قبول نه و اوس رسمي نوم د دغه حکومت اسلامی امارت دی طالبان اسلامی امارت نو طالبان ولې دغه ټکټو نوم وجه کیږي یعنی ضرورت لرو خو مونږ دنیا سره رابطه ولرو او ته که د سیاستونه کوي چې هغه دنیا سره رابطه کې مشکل پیدا کوي نو دا خو دا څنګه دا څنګه توجه کیږي په مجموع کې چې کله مونږ دا خبره کوو چې تیر حکومت په اس معنا باندې مشروعیت نه لري او نړیوالو ته پکار ده چې د حکومت نه بلکې د تښتېدلو افرادو په توګه هغوی سره چلند وشي او د سفارتونو حسابات هم باید دغه حکومت ته وسپارل شي د جانشین حکومت په توګه وسپارل خو د دې معنی دا نه ده چې اوسنی حکومت هم په تمام معنا باندې هم ولس ته د باور وړ دی او هم نړیوالو ټولنې ته د باور وړ دی دا درسته ده چې د دې حکومت آغاز د نظامي له لارې شوی و بیا امریکا چې کله مداخله وکړه امریکا دا حکومت له منځه وړی و امریکا بیرته د اوکرایلیک په نتیجه کې دا حکومت احیا کړ خو یو حکومت چې بیرته احیا کیږي د ولس کې د مشروعیت د پیدا کولو لپاره باید یا دا چې ژر تر ژره د ولس د ارادې تمثیلوونکي ارګانونه رامنځته کړي چې ملي شورا ده یا لویه جرګه ده تر څو دا مینډیټ او باور د ولس نه واړي او یا دا چې داسې خدمات ترسره کړي چې د هغې خدماتو په مټ باندې ولس باورمند شي او د حکومت د خدماتو په مټ باندې ومني نو دې حکومت ته تر اوسه پورې دغه ځوړنده توره د ګواښ په توګه باندې موجوده ده چې یو خواته امریکا ته وایي ټول شموله حکومت به مني بل خواته نړیوالې مرستې پې بندي تر څو چې ټول شموله حکومت نه وي منل شوی استاد بخښنه غواړم امریکا ویل پریدی خپل طالبان ویل چې موږ ټول شوبل حکومت جوړو امرا زم دي سوشینه چې دوی وعده کړی و ځکه دا خو ډیره مهمه ده چې سچ وي او بیا غن نه کوي خو اعتبار د لاسه ځي کنه مثلا د دوهې کې کوم غونډه چې کېدلې دا غن روس ته بین الافغانی کانفرنسونه چې کوم غونډه کېدلې دغه د اسلامي امارت باندې ټینګار تقریبا د منځه تللی و ټول دا ویل چې نه طالبان اوس په اسلامي امارت باندې ټینګار نه لري همسایګانو اعلامیې هم نشر کړل چې موږ اسلامي عمارت نور موږ ته قابل د قبول نه دی دی چې راغلل بیرته اسلامي عمارت احیا کړو ټول شموله حکومت خو اسلامي عمارت چې احیا کړو خو ټول شموله په خپله د منځه لاړ کنه د ښځو مسله چې ده د اساسي حقوق د سیاسي دا ټول هر څه په خپله دا کاري ولې وکړه یعنی ما چې مقدمه کېښوده چې امریکایانو د هوکړه لیک په نتیجه کې د دوی دغه ټول شوی حکومت چې امریکا د خپل ولسم ستمبر د سیناریو په نتیجه کې مداخله وکړه او اشغال وکړ دې د حکومت ټول کړل نو بیت هي کول اما غی امارت راغې خدا چې اوس نړیوال ټولنه به پیژنې نه پیژنې چې امریکا په خپل په دې کې مسولیت لري کله چې په کله لیک کې دوی وایي چې موږ امارت په رسمیت نه پیژنو نو به امریکا هم دا حق نه لري دا په رسمیت وپیژني خو د دې لپاره چې دا حکومت رښتیا هم ځان د رسمیت پیژنولو وجاهت پیدا کړي مادي ورچې یو د تاکنیز جریان دلار نه باور پیدا کول دی د ولس منډیټ او اعتبار چې هغه یا لویه جرګه د سنت چیز منګه او یا د ملي شورا لپاره انتخابات تر سره کول دي او یا دا چې د خدماتو پراخ خدمات په مټ باندې کال دوه کې د حکومت دا ورته پیدا کی ځان باندې نړۍ باور پیدا کی پاتې شو دا خبره چې ټول شموله حکومت طالبان وایي چې موږ قائم کړي هغه د دوی تفصیل دی چې ټول شموله حکومت دوی هغه ته وایي چې ټول د طالبان اوسي خو خیر د مختلفو قومونو د ژبو خاوندان دي اوسي خو نه شموله د حقوقي معنا نه په یو هیواد کې چې کوم سیاسي لیدلوری موجود وسی او سیاسي ګوندونه موجود وسی په مجموع کې یا حتی اجتماعي ټولنې مطرح کومې موجود وسی د هغوی په مشارکت باندې چې په اکثر هیوادونو کې ملي حکومت وایي د ټول شموله حکومت د نظامی لار نه بدلون نه روسته ټول شموله حکومت د ملي حکومت معنا لري چې یو ملي حکومت رامنځته شي او ملي حکومت تر اوسه په نه رامنځته شوی ځکه ملي حکومت هغه ته ویل کیږي
کچری د تیرو واکمنیو هغه مهره چې هغه هم د سیاسي ګوندونو وجها او مخورانو هغه کوم مطلب نه وی ولس هم هغه طلاق کړی دي ځکه هغه په ټاکنو کې هغه قتل شوی دي چې هغه باور نه لري راوړي خو ګوندونو خو باور درلودو که څه هم په ځینو ګوندونو کې ټاکنه نه وی خو د دې هر څه باوجود ګوندونه سیاسي جهتونه دا یو عیني واقعیت دی او دا یو عیني واقعیت په منلو سره هغه خلک چې په خوا واکمنۍ کې مطرح وو مخوران د واکمنۍ هغوی نه اوسي خو د نورو پاتو ګوندونو باید هغه شخصیتونه چې د طالبانو سره په مشترکاتو کې یعنی مشترکاتو لري یا داسې وایي چې په اصولو کې او همدارنګه په کلیاتو کې او په اهدافو کې سره موافقت ولري باید دوی سره همغږي وکړي او د یو ټول شموله حکومت لپاره یو لار رامنځته کړي. دا درسته خبره ده چې د چا به په فروغو کې اختلاف وشي، چا به په جزئیاتو کې اختلاف وشي، چا به په کړنلارو کې اختلاف وشي. د کړنلارو اختلاف د اهدافو باندې د اتفاق لپاره او د فروغو کې اختلاف د اصولو باندې د اتفاق لپاره او په جزئیاتو کې اختلاف د کلیاتو نه په انکار کې د هغې سره د اختلاف لپاره لامل نه شي جوړېدلی. دا کېدای شي یو ټولنه کثیر القومي، کثیر سیاسي لیدلوري، کثیر زبانی مختلف جهتونه هلته شته. دغه واقعیتونو ته په کتو سره باید د یو داسې ټول شموله حکومت رامنځته شي چې هغه د افغانستان د خلکو لپاره د دغې اهدافو چې اشغال ختم شو. یو اسلامي حکومت د ټولو خلکو ارمان دی، د ولس ارمان دی. دا خو بله خبره چې د غني او د صالح دوستم ارمان نه و، خو د ولس ارمان د پخوا نه و. نو د اسلامي حکومت د اشغال خاتمه، د افغانستان د خلکو ملي حاکمیت، د افغانستان د خلکو ملي منافع دا په نظر کې نیولو سره داسې یو ژمن حکومت ته اړتیا ده او داسې تر څو نه رامنځته شوی دا حکومت به هم د ګواښ سره د یو ځوانې ټولنې سره مخ وي او د دې لپاره چې د تیرو تجاربو نه موږ استفاده کړي اوسي باید د اسلامي امارت قیادت په دې باندې فکر وکړي چې ورځ تر بلې د افغانستان د خلکو اقتصادي فقر حتی د اقتصادي فقر تر څنګه ډېر خلک روان دي وځي او دا دغه کاذب باور چې دغه حکومت لخوا ورکول کېږي کېدای شي نور خلک هم وځي سره دې چې اعتبار نه لري خو ځینې خلکو به دې وځي. نو دا چې سیاسي فقر، اقتصادي فقر، علمی فقر دا سره مخ کېږو نو دا حکومت په خپله د ځان د تخته له منځه وړي. جناب ڈاکٹر صاحب، لیکن بہرحال درست است که تشکیلی یک حکومت دیگه، حکومت موازی و حکومت در تبید و او هم از طرف کسایی که شما قبلا یاد کردین با فساد آغشته هستند و خیانت آغشته هستند شرم است و یک مصیبت و آفت دیگه بر افغانستان خواهد بود. لیکن افغانستان به یک اپوزیسیون سالم هم نیاز داره. درست است طالبا حکومت به زور گرفتن و حال امارت اسلامی را احیا کردن و امارت اسلامی حکومت به دست امارت اسلامی است، لیکن یک اپوزیسیون سالم خوب باید وجود داشته باشه. این اپوزیسیون شما میبینید در افغانستان وجود داره؟ زمینه این چنین یک اپوزیسیونی وجود داره یا نه؟ طالبا قبول خواهد کردن که یک اپوزیسیون سالم داشته باشن یا نه؟ ببینید جناب زواق صاحب، متاسفانه در چهار دهه گذشته حتی بیشتر از اون گروه های محمد داود خان تا امروز افغانستان قدرت را به دست گرفته است، یا به بیگانه متکی بوده است یا از طریق شمشیر و نور و پنگ به جمهوری رسیده است که اصلا حرکت طالبان نیست در نتیجه جنگ است و بدون مقابل داخل شدن نه طبعا هر حکومتی که طریق زور به قدرت برسد فاقد مشروعیت هست، مشروعیت سیاسی و حکومت مانده که پیشتر استاد محترم شریف صاحب اشاره کردن باید مشروعیت در نتیجه رضایت مردم به دست میاد، در نتیجه تمثیل اراده مردم که از طریق انتخابات یا هر وسیله دیگری که مردم بتوانند اراده خود را تمثیل کنند حکومت مشروعیت میگیرد. حالا که حرکت طالبان در نتیجه شرایط جنگی به کابل رسیدن حکومت را به دست دارند و گونه حکومت سرپرست اعلان کردند، خوب است که حرکت طالبان برای مستحکم ساختن پایه های حکومت با خاطر جلب رضایت مردم هر چیز در زمینه های فراهم آوری مشروعیت را یا به دست آوردن مشروعیت برای حکومت را فراهم بکنند. این از طریق انتخابات می شود، از طریق لویزر که می شود، از طریق به هر طریقی که ممکن هست و صورت می گیرد باید حکومت مشروعیت پیدا بکند، حکومت باید قانونیت داشته باشد. برای اینکه حکومتی که تنها از طریق زور و قدرت به قدرت رسیده باشد برای دراز مدت یعنی نمیتواند از حمایت مردم برخوردار شود. خب بنابراین اکنون ایجاب میکند که چون جنگ در افغانستان خاتمه پیدا کرده است،
دیگر جنگ وجود ندارد و افغانستان به گونه یک دست از پایتخت به مرکز اداره می شود. خوب است که حکومت کنونی زمینه های بمیاد آمدن یک حکومت دائمی را از طریق انتخابات انتخابات فراهم بسازد و تا حکومت در نتیجه انتخابات شفاف، انتخابات درست، قانونمند، یک حکومت دائمی برای مردم افغانستان در داخل قابل قبول باشد، برای اکثریت مردم افغانستان و همچنان برای بیرون، برای جهان و حیث نماینده افغانستان، حکومت نماینده افغانستان و مسئله افغانستان قابل قبول باشد، این حکومت به وجود بیاید. این یک مقیم سا مهم اساسی است. و همچنان وقتی حکومتی که به وجود میاد طبعا حکومتی که از سویات مردم برخوردار باشد حکومت دیکتاتور نمی باشد، حکومت دیکتاتور نمی باشد، حکومت اشکال ندارند. البته هر چیز باید قانونمند باشد، باید دیگر کسی سخن مقاومت مسلح حکومت سخن نگوید، اما برای هر کی خوب از این به نفع حکومت است. ولی رویه طالبان رو شما چگونه همه پندارین؟ آیا طالبان یک اپوزیسیون سالمه قبول خواهد کردن؟ اپوزیسیون طبعا معنای اپوزیسیون نیست که و یعنی یک حکومت متبادل است، یک قوتی که این امکان باید داشته باشد که به قدرت برسند. یک نیاز است، یک ضرورت است. مثل شرعی هم اشکال ندارد، مادامی که اپوزیسیون چپات قانون عمل میکند، دست به اسلحه نمیبرد، دست به آشوب نمیزند و امنیت اجتماعی را مختل نمیسازد. بنابراین وجود اپوزیسیون به حیث نصیحتگر، نصیحت کننده و نقد کننده، نقد سازنده، این یک ضرورت است. جناب استاد، هر نظام حکومت باید وجود داشته باشد. بله، اپوزیسیون تنها نقد کننده و نصیحت کننده نه، بلکه حکومت متبادل است. اپوزیسیون قوت است که در تلاش عزیز که بالاخره به حکومت برسه، به قدرت برسه. شما طالبان را که با ما بشناسیم، وضعیت یعنی فکر و اندیشه طالبان چنین یک اپوزیسیون را قبول خواهد کردن که و نه تنها ای که انتقاد کنن، بلکه ای امکان داشته باشن که با قدرت برسن؟ چنین یک اپوزیسیون طالبان قبول خواهد کردن؟ ببینید طالبان دو را دارن، چرا بیشتر ندارن؟ یک رای این است که قانون را پیش میگیرن، برای قانون اساسی تهیه میکنن، زمینه های حکومت دائمی را برای افغانستان می سازند و این حکومت که باید مشروعیت داشته باشد و مشروعیت را حکومت از نظر برای این است جمعی وقت اسلامی وقت پذیرفته شده حقوقی. در این صورت طالبان به این را روند، یقینا که وجود یعنی مقام اسلام مساعد می شود به خودی خود زمینی اپوزیسیون یا کسان دیگری که می خواهند از طریق رای مردم قدرت برسند به چپان مقابلستان یا استفانون و اصول این باید وجود برسته باشد. اما اگر طالبان قرار باشد که این به این را نروند و مسدود بسازند، تمام رای دیگر رای دیکتاتوری هست، رای حکومت زور است، حکومت نفنگ است، تمام این رای ناکام است و راه به جایی نمیبرد و دیر یا زود مردم که برابر یعنی از این وضعیت اظهار نارضایتی میکنند مشکلات وجود دارد و تمام این خیلی حرکت طالبان در مجموع به خیلی هیچ کس نیست. بهترین کار این است که حرکت طالبان بعد از سپری کردن دوره انتقالی برای ایجاد حکومت دائمی قانونمند و از حکومتی که اساس بنیاد مردمی داشته باشد و اساس خواست مردم ایرانی مردم به وجود آمده باشد، اکثریت مردم و این حکومت زمین سازی بکنند تا افغانستان به سوی استقرار برود. نقطه ای را که من میخوام عرض بکنم آن این است که شما در وجود یک حکومت قانونمند احساس محرومیت نمیکنید، اما وقتی حکومت دیکتاتوری باشد همه مردم یک سگایت مردم احساس محرومیت میکنند. احساس محرومیت وقتی که از شعور و احساس به عمل تبدیل بشود، به سلوک و عمل کرد تبدیل بشود، برای کشور خطرناک است. طبعا مقاومت بار می آورد، جنگ بار می آورد که ما در افغانستان آن را به اندازه کافی تجربه کرده ایم. امیدوار هستم که حرکت طالبان با استفاده از چنین نصوص شرعی، با استفاده از تجارب افغانستان و
و با استفاده از واقعات جامعه افغانستان برای ایجاد حکومت قانونمند مردمی و برخوردار از مشروعیت مردمی تاج بکنند و اینه این عمل بوده که در افغانستان جهر به پایان رسید و حرکت طالبان پایان دادن این جهر نقش بسیار مهم داشته و این به بدیت شما میرم برای ایجاد یک حکومت مردمی نیست زمین سازی بکنند تا حکومتی به وجود بیاد که اساس بنیاد مردمی داشته باشد و دیگر کسی اساس مردمیت نداره افغانستان به صورت شخصی سیاسی و ثبات سیاسی برای اینجا. تشکر جناب دکتر صاحب، سلامت باشین، بخیر باشین. استاد طالبان باید در زمین سازی وکی چه ذکر راتون که قانون چه جوریگی قانون که باید دغلار ویداد تجلیل شویبی چه مخالف سیاسی فکرون هم افغانستان که در سیاسی فعالیت اجازه ولری او هم قدرت در رسیدلو لار ورطه زمین شویبی. لیکن دات وقوع یوازی طالبان نبایدونو که حکومتون اخو میلان لری دقیق خواتا چه رقیب نلرم او بس سم دا یوازی زو سم دا تیبی خبر دا که دموکرات حکومتون هم دا قسم اعلان لری نو زمانگ سیاسی حساب دا سپکار دی دا قسم اپوزوسیون چه یا خدا لاره دا چه اس توپک اخلم او جنگ کوم او افغانستان بیاد تبایی خواته اولم یا خدا لاره دا چه بدبختانه او ست تجربه شلو دا او یا دا چه سالم اپوزوسیون ور کرلشیست سالم مخالفت وکړلشی او طالبان خپل سری ته پر نه خودلشی زمګ سیاسي حساب دغه واس قدرت توان اراده لري چې طالبان خپل سری ته پر نه دي او یو سالم اپوزیشن ورکی. اول خدا خبره به د اسلام د احکام پر وړاندې کې موږ ثابت کو چې اپوزیشن د یو حکومت لپاره بنیادی اړتیا ده او دا د اسلام د ارشادات پر وړاندې ثابت ده ځکه هر راشد خلیفہ چراغ لري اغه لومړني اغازین خطبت په دې الفاظ ویل لري چې و انی ولیت علیکم ولست بخیرکم فان اطعت الله فاطیعونی وان عصیت الله فقویمونی. ابو صدیق څوم د شل پاس کړی ولر ته عمر فاروق څوم د شل پاس کړی ولر چې زه په تاسو مقرر شوم یعنی ظالم در باندې نازل کړی نه دی معنی چې دا امت منلای او چې کله زه د الله اطاعت کوم نو زما به مننه کوي یعنی حکم به منی او چې کله نکوم ما رغوي ما به سماوي نو هر حکیمت د سمولو اړتیا بیته د ملت نه یو څوک به وی چې د حکومت ملت نه غواړي. همدارنګه په حدیثو کې حدیث سره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الدین النصيحه قلنا لمن قال لله ولرسوله ولكتابه ولائمه المسلمين وعامتهم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دین نصيحت ته سراسر صحابه کرام وي موږ پښتنه غوړو د چا لپاره و د الله په حق کې نصیحت دی، د رسول الله په حق کې نصیحت دی، د امام په حق کې نصیحت دی، د کتاب قرآن کریم په حق کې او د عام مسلمانانو لپاره. بے علامه ابن حجر اسقلانی صاحب وایي چې یو ستر عالم دی، د احادیث او د کتابونو شارح دی، هغه وایي چې د امام یا د خلیفه چې د اوسني رئیس جمهور یا هر څوک چې د هیواد مشر وي په هر نوم چې کاریږي یا اصطلاح ورته کاریږي کامل المؤمنین ورته ویل کېږي که رئیس جمهور ورته ویل کېږي که صدر اعظم دا د نظامونو د هغه چوکاټ پورې فرق کوي. نو د هغه دوه حقوق دي، یو دا حق دی چې د هغه خبره به منل کېږي اطاعت به کېږي، بل حق دا دی چې د هغه لپاره بنصیحت او خیرخواهي لټول کېږي. دا دوه حق په ملت او ولس باندې شته. علامه ابن حجر اسقلانی صاحب وایي چې دغه نصیحت او خیرخواهي حقونه څه دي؟ هغه دا دي چې د چې کله د اصلاح د احکام جاجر کوي د احکامو به موږ مننه کوو او په قوانینو په تطبیق به ملاتړ کوو او که څوک د په خلاف باندې بغاوت کوي بې ځایه هغه بغلی کینو بغاوت نه به لاس په سر کوو او که چېرته دی په غلطه ځي سمه لاره به ورته ښیو که چېرته دی په غلطه ځي سمه لاره به ورته ښیو. نو دا موږ چې په رسنیو کې کینو دا د دې لپاره نه چې موږ پیسې غواړو یا کوم مقام غواړو، موږ د همدې بنیاد باندې چې د دین یو څه پوهه لرو د دې مدرسې شاګردان یو موږ وایو چې په اسلام کې چې هر څوک وسي د پیغمبر نه بغیر چې هغه معصوم دی د هغه اطاعت هغه مطلق او بدون خیر و شرطه. ځکه په قرآن کریم کې آیت داسې راغلی چې یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم.
د الله اطاعت وکي د رسول اطاعت وکي او به روسه د اطاعت کلمه به نه تکراروي او د اولیاء امور وکي دغه علما مفسرین وای چې دلته د اطاعت کلمه چې به د اول امر لپاره نه راغلي د پام دې خاطر نه راغلي چې د دې اطاعت مطلق نه ده یعنی مطلق الیرا نه ده په قید او شرط او قید او شرط به دي چې کله د امت د معتقدات او ارزښتونو او احکام مطابق د اسلام د احکام مطابق اول کی او دغه تر څنګه د امت خبره اوري نو امت یو ځاګه شنه نه دی عبارت شي د یو تحریک په توګه باندې اغه د حکومت خاوندان شي امت کنن موږ نه لرو پټوله اسلامي خاوره کې د ملت نن هر ځای کې امت ته باخت کې نو دغه ملت نه په پښتنه کېږي نو په همدې خاطر باندې که د انتخاب خبره ده دا چې عام انتخابات دي که خاص انتخابات دي په خپل لوی باس دی که چېرته دا علما کله باس دی کې بیا به موږ دې باس ته هم راودنګو انشاءالله خو زموږ د سیاسي ګوندونو نه دا غوښتنه ده همدارنګه د علماو نه هم دا غوښتنه ده او په ټولو کې په سر کې د اسلامي امارت د مشرانو نه هم دا غوښتنه ده کله چې د اسلامي نظام لپاره قربانۍ ورکوو او موږ دلته ډېرې قربانۍ ورکړي دي هر چا د افغان قربانۍ ورکړي د هغه اسلامي نظام احکام به په تمامه معنا باندې منو اگر نه چې کومې زما په ګټه هغه به منو او چې کوم زما په ګټه نه هغه به نه منو ځکه د اسلام دین په مجموع کې ځینې کلیات لري ځینې اهداف لري ځینې ثوابت لري ځینې متغیرات لري په متغیراتو کې به موږ یو د بل خبرې ته غوږ دو او دلته به د اجتهاد د لارې نه یا د علماو د کړو اجتهادونو د لارې نه د هغې ته تفصیل په توګه موږ ولې اساسي قانون ته اړتیا لرو ځینې زه د کله کله د بعضو خلکو په فیسبوکونو کې هغه پوسټونه ګورم وایي اساسي قانون خو زموږ قرآن او سنت دی بل قانون ته ضرورت نشته نو دومره دوی پوه نه دي چې اساسي قانون د زمانې د شرایطو سره د خلکو په ژبه باندې د هغه قوانینو چې په قرآن او حدیث کې په پراګنده کو توګه مثلا جدا جدا بیان شوي دلته تدوینیږي تدویبیږي باب باب پسل کیږي او د عوامو په عبارتو باندې جوړیږي د اساسي قانون موږ وایو نو د دې معنی نه چې موږ د قرآن سنت مخالفت کوو دلته به اساسي قانون به یا یو اساسي قانون رامنځته کیږي لکه کله د دې سره کال اساسي قانون چې ډېر واقعا قوي اساسي قانون که هغه تعمیل شي د پاتچا د پسل نه پرته څه وخت به په فیسبوک کې لا خبره رااله او موږ هم تر ماتل وکړ چې د پاتچا پسل تلل ځکه چې حاکمیت ملت اورېږي خو دا غنه بعد که دا اساسي قانون یا د مخکینه ام تر سوچ نه وسی موږ اساسي قانون ته اړتیا لرو لکه څنګه چې مشر ته اړتیا لرو نو په دې بنیاد باندې د اسلامي امارت موږ دا غوښتنه ده چې دا صحیح ده سومه شي د دې اړتیا ده چې دا امنیت رامنځته شي او دغه دوی هغه کارون تر رسیدګي وکي خو په ټوله کې جلاوطن حکومت په ټوله کې په دې لار روان وسی نو به په لوی لاس تاسو جلاوطن حکومت ته تخلیت ورکوي جلاوطن حکومت که غلط کار دی جلاوطن حکومت که د فساد او د فتنې لامل دی خو یو سالم اپوزیشن دا حکومت د خلکو حق دی او دا باید ورک نه وای د خلکو حق د خپل د حاکمیت حق د حاکمیت حق ځکه د خلکو لخوانه حاکمیت ته نصیحت دا دغه حق دی نو په لکه دغه حق دی به دا حق د ملت هم حق دی چې خپل حکمران خپل ملت خپل مشر د څو ګڼي شي د دې خلکو لمړنۍ اړتیاوي بنیادی اړتیاوي د فقر ازاله د تعلیم او د تحصیل پیشرف همدارنګه د ترقی مختلف بابونه خلاصول د ژوند ټول سهولتونه برابرول اسلام خو دې نه وایي صرف چې بس یوازې په ازانونو په دواګانو به تطبیق کیږي اسلام حاکمیت غواړي په تمامه معنا باندې چې د ژوند په ټولو اړخونو کې موږ نظامي قوت ته اړتیا لرو پاینده کې او سره حاکمیت لپاره په کار ده چې موږ نظامي قوت رامنځته کړو نو دې لپاره دا اړتیا ده چې ژر تر ژره دوی په دې لپاره باندې فکر وکړي ځکه که دا ونه شي خدای نه خواسته هماغه جلا وطن حکومت چې امریکا ورته خط و خال جوړ کړی دی امریکا ورته خط و خال جوړ کړی دی هغه په خپله راځي ځکه چې قانوني اپوزیسیون لپاره زمينه سازي کنه کې دا هغه مخ ته نه غلط لا نه راځي نو بیا نو مغې ته په خپله مغې ته لا برای ډیره زیاته مننه کور مدان سلامت سي ګران لجن کو تاسو نه هم مننه سره سپورې موږ سره وای راتلونکي باس پورې په خدای سپارم الله مو ملشه